السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مو ښه ساته الله مو خوشحاله ساته ملګرو نن بیا انشاءالله د نوید موټر بارګین نه ویډیو کوو لوکیشن چې زموږ کم دی جی ټي روډ لنډا کې سوات دی او ښه ده چې دی ټیک ده ملګرو نو ملګري پکې وایي ټیک ده وایه ښه انوره ټیک ده به پکې وایو ښه ټیک ده دا څه شي دی لکه دا دا سرپ دی جی سر سرپ دی او ماډل څه دی دا ماډل 96 ماډل گاډي خو گاډي دی گاډي ون گاډي بهترین گاډي انجن ګیر نه څنګه دی زما کی جاز دی انجن ګیر نه خره ښه زبردست فور ویل مور ویل کوي دی یار فور ویل مول نه دی چکړې وای فور ویل ولې نه دی چکړې یار کوم څه وړې مو خو غره کسان بیا راټینګو دغه خبرې ملګرو کمی چې انور تاسو ته وکړې 96 ماډل دی ګیر انجن د دې هر سنه نه پټ پاټ ته اکسیډنټ بنی او باقی د نن مې پورویل ته پوسو کوو نو دی وایي چې یار پورویل یا ولا نه دی چیکړه چیکړه به دی انور کار چیک په ګو سبا وایي ټیک ته ورخه شو سمسل نشته ټیک ته پورویل دوه غټه خبره نه باقی ګاړې چې کوم نه ماشاءالله کوله دې د باډې نه انور صاحب دے 100 روپے دی دے یار بس جسمرا خلق ڈیری راکے جو سٹک تے اشیر صاحب نہ دس نہ رکھنا ہاں ڈیری بولی خلق سنگ بھائی تو ماتا ہوا زمون دے چینل مطلب ٹرسٹ تے باہر نہیں ہاں دس ریٹ ہوا چ یارا مختا کسان تو ہم خمیلا ہوشی استا پہ کیوں روپے مزدوری ہوشی او اگو تے گاڑے ہم خمیلا ہوشی ڈیری منا گڈ ان شاء الله د سکار دے کنا ڈیمانڈ کو ما یارا 8.5 لاکھ روپے می ڈیمانڈ کو جتا را تو اے کنا استاد اپارا اشیر سے 8 لاکھ او 25000 روپے ڈیمانڈ دا 25000 روپے ڈائریکٹ ما استاد او جی کٹ کوئی استا می نوال لاج ڈیر او استا خصوصی کسان نازی ان شاء الله دا غو دا پارا خاص ڈسکاؤنٹ دی نو 8 لاکھ 25000 روپے دے ڈیمانڈ دیو حیران پریشان ہوتے شما خیر بہرحال گاڑے کھولے دے مرگر او انورا بالخصوص چیز من کم مرگر رال ان شاء اللہ خصوصی ڈسکاؤنٹ بسرو کا ان شاء اللہ جی ان شاء اللہ خام جی مرگرو گاڑے چکم دے پدی کی پونیم پاتا پشپگ نیم پشپگ پاوڑی رخل کو بسلور سلو نیمو خرچ کری تھی کیا نا گاڑی دا کنڈیشن پوری خبر ہے او بیا د دوو کسو خبره ده چې یار جوړ ټول په خپل کې برابر کیږي بهر حال ان شاء الله مونږه تاسو ته د ګاډي کې انټرست وي نو بیا به راشي مونږ بدل په کوم خبرو کوم مونږ سر کې ان شاء الله او ان شاء الله هغه مشوره به درکو چې تاسو زموږ د دوانو طرف ته به خیر ټیک شو جی نو د دې دغه ډیمانډ شو انور سیبوي باقي مونږ سره د نور قسم ګاډي ماډي هم ولاړلی لکه دغه پورنر ولا